خلکو ذوق د جمیل د تادا پروگرام چې کوم شوی دی دا د پیغمبر السلام دنیا ته د تشریف آورۍ په خوشحالۍ کې دا جلوس ایستلی شوی دی. خدای دې په خپل دربار قبول کړي. رڼا چې کومو خلکو دا کلمه لوستلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله، دا مې لا د هر چا لپاره دی. دا یوازې د پیغمبر علیه السلام د عاشقان لپاره یوازې نه دی، دا د هغه چا لپاره دی چې د کم انسان سره د الله جل شانهو قدر وسری، په کم شان سره د نبی علیه السلام د تشریف اورۍ نه مخکې الله جل شانهو و چانه پیجندو چې دغه نبی علیه السلام دنیا ته تشریف راوړو. نبی علیه السلام فرمای ای خلکو اوه چې لا اله الا الله محمد رسول الله تفلحو، تاسو به کامیاب شئ. نو که د نبی علیه السلام زموږ دپاره رحمان چې کوم دی موږ ته نبی علیه السلام ښوولی دی، ایمان موږ ته نبی علیه السلام ښوولی دی، اسلام موږ ته نبی علیه السلام ښوولی دی، د پیغمبر علیه السلام فرمان دی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین، او کما قال په تاسو کې تر هغه وخت پورې یو کس د ایمان خاوند کېدی نشئ. روګر داسې د کم خبرې نه وي، یو کس د ایمان خاوند کېدی نشئ چې تاسو ته زو د پلار و مور نه د اولاد نه د ټولو خلکو نه خوښ کارنده شما. د پیغمبر علیه السلام د دې خبرې سبب شو دی. الله فرمای النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امهاتهم، نبی علیه السلام د ایمان خاوندان ته د هغې د روح نه د هغې د نفس نه د هغې د زړه نه د هغې د ځان نه زیات قریب تر دی، محبوب تر دی، او د محمد علیه السلام د بیانې د مؤمنانو باندې دی. نن چې کوم خلک د پیغمبر علیه السلام په بیبیانو پسې خبرې کوي چې د پیغمبر علیه السلام د بیبیانو نه هار ورک شوی و، او هغې چې کوم لکه هغې پسې پروپاګندې شوی وې، نن د هغې عقدې خلک دغه پروپاګندې هم کوي. خو زه دا یوه خبره کوم که چېرې د چا په مور پسې داسې یوه خبره وشي، نو هغه به دا خبرې چې د چا چاته به ووایي لږ جواب راغی. دته پیغمبر علیه السلام د بیبي چې زموږ د ټولو مور ده، بلکې زموږ د میندو نه موږ ته ګرانه ده، چې د هغې په حق خبرې کوي نو پوه شه چې د دې ایمان کم حد ته ورسېدو. خدای دې همداسې بې غیرته ایمان نه وساتم. رڼا یو مسله ستاسو نه تپوس کوم چې د چا کره چا مچه پیدا شي، الک پیدا شي، هغې پرې خوشحالي کوي که نه کوي؟ ثبوت یې څه دی چې د چا کره د وړوکي الک خود نه وي، هغې پرې خوشحالي کوي که نه کوي؟ ثبوت یې څه دی چې د چا کره د چا د بچي مګنی وي کوردن وي خوشحالی پرې کوي که نه کوي؟ ثبوت یې څه دی چې د چا کره د چا د بچي واده وي خوشحالي پرې کوي که نه کوي؟
لک پچم میں جواب را دے گئے خوشحالی پہ کئی کہنے گئی سبوت اس کو دے لک سوچ چکا ہے اکم خلق چھے جو دے مخالفت کا ہوئے لک زندہ میں جواب ہوا رما اور چکم خلق پتاجب سے دے میں فرف گو رہے داغین ہم جواب ہوا رما کہ دا پیغامبر علیہ السلام بادستاش و ایمان بھی دا پیغامبر علیہ السلام دا حدیث تو گو رہے آنس رو فرمائی چی پتاسو کے دا پیغامبر فرمان دے چی پتاسو کے ترہاگ وقت پورے یو کس دا ایمان خواہن کے دیر نشے چی تاسو تا دا پلار مور دا اولادنا دا دول و خلقو نا خوف کار نشما نوچہ ارکلا دا اولاد نای تب خوب گنے دا اولاد نای چیز خوب اگنو نو حلم ہون دیجئے نوچہ دا اولاد نای خوب نگنے او پخپل اولاد پا پیدایش من خوشحالی کے او دا پیغمبر پا پیدایش من تاب تو دیتا بیدعات ہوئے ایمان دی خپل سے کہو ایمان دی کم اتا رو سبحان اللہ جواب خوانا مجھو کہ دخبر بچی پا پیدائش بانی خوشحالی کے دہی پا مغنی بانی خوشحالی کے چاوی لی دی اور دا پیغمبر علیہ السلام پا اطلو بر خوشحالی نکے قطبی چی دا پیغمبر علیہ السلام دا پیدائش خوشحالی چا کری دا نوار سب وار اللہ فرمائی عیسیٰ علیہ السلام قول نقل کئی ومبشرم برسول یعجی من بعد اسمه احمد عیسیٰ علیہ السلام پر خوم تو فرمائے اے زمان قوما زتا ستا ددا سے پیغمبر دراکل خوش خبر در قوما زیر در قوما کہ زمان پس برازی نمبدہ و احمد علیہ السلامی مسئلہ پوش پر ثبوت دقلی دا پیغمبر دا خوشحالی ثبوت دقلی کسو پوئی دا پیغمبر دا خوشحالی ثبوت دقلی دا پیغمبر دا خوشحالی ثبوت دقلی رنو کدا گاڑی والا ہم لوگوں نے انتظارو کی دا ایمان نبا خبر شئے دا خبر پیغمبر دا شان نبا ہم خبر شئے اوز دا پیغمبر علیہ السلام شان چی دا مون بینو دا خدای شان ورن بینو دا یاد لرے دا خدای شان کافر ہوت منی یا لرے دا خدای شان کافر منی قرآن آوالے اللہ فرمائی وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ کچھ اندھا کافرانا دا بوسو کے پیغمبر اللہ سلامہ کہ لازمہ کا سمان چاہ پیدا کری دا نفس ممائی چاہ متخار کری دی بخا مخاو کی دا کافر کری دے بخا چلا خدای پاک کری دے بخا مخاو چلا خدای پاک کری دی پتہ اللہ کی دلات چھ کافر ہم منی کہ زمکہ اسمان خدای پیدا کری دی نرس پہ ہمیں خدای مستخر کری دی دا کافر ہم منی گوری دا خدای پاک منل دا سو کمال ندے دا خدای صرف روسیان کا خدای نمانی نور ہر کافر خدای منی گوری کمال دا دے کہ تو خبر پیغمبر علیہ السلام اومنی نن فرانس اے مسلمانانو تاسو وقت وقت کافران معلومی تاسو معلومی کافران پیو کال کے دا پیغمبر علیہ السلام پس مستاخیو کی گوری چیرم مونگا پا دے مسلمانانو کے کم عقیدہ پیدا کری دا چا غیر سمر کار کرے دے گوری چی مسلمانان بخبر پیغمبر بانے سمر والار دی دا غزین آغی حرامی توبو کی نن دلد کی مونگا تاسو بانے عظم خراولی کچھ ادام پروگرام مونگ نکو خدای ہر خوف پیجنی پیغمبر علیہ السلام پیج گلو گران آندا نن دا پیغمبر پیجن گلو دا پیغمبر علیہ السلام دا زان خبر کئے دا پیغمبر دا شان دا زان خبر کئے پا دے وجہ دا پیغمبر علیہ السلام نیلا شریف تو مونگا کہ دا پیغمبر علیہ السلام شان خلق تا بیان چی کہ دا اغو دا شان دا خبر دکا چی دا پیغمبر علیہ السلام
پشان کې د یختو مر ګستاخی کول ته په قطعی کافر شو د اسلام نه پیوتلې. شان مصطفی زنده‌باد، شان مصطفی زنده‌باد. په وخت وخت تاسو موږ معلومی چې آیا موږ په مسلمانانو کې څومره خلک د پیغمبر مخالف کړی دی، د اولیاء مخالف کړی دی؟ معلومی ګوره یاد لرئ. او بیا اقبال سے فرمائی کی محمد سے وفاتون تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں. اقبال سے فرمائی دا محمد علیہ السلام نا زان خبر کئے یا لرے دا محمد علیہ السلام در کرو زیدر کنتا مبقل و بشرم رسول یعطی من بعد اسمه احمد. اے زما قوما تاسو لدا سے پیغمبر زیر خوش خبر در کم زیدر کم چی زمان پس برازی نم دعو احمد علیہ السلام دے. رونو زمان پا میفر کی داغے کی صرف لگ فرق دے. اگر فرق دا دے چی اگی وی رازی با امو چرا کرے دے، نور فرق نشتری چه عیسی علیه السلام زمان دا استاد دا پیغمبر علیه السلام اگر میلاد کهی ای مسلمانا پتا تو جر شوی چی تنکی اگر چر نه که من کواب خو مخالفت یه ولی که اگر چر پده که زمان سر صوب باز کول خواری زود پا هر وقت تیاری مطلب. رونو د نبی علیہ السلام د میلاد شریف په حق کې او یا د پیغمبر نشان په حق کې چې څو قسم باز ما تر څو کور غواړي دوه ته په هر وخت تیار یم ورته. خدای دې موږ د خپل پیغمبر د ګستاخۍ نه وساتي. امین. الله فرمایي انا ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وعسويلا. الله فرمى پیغمبر علیہ السلام منگتن گلی گوا منگتن گوا نے گلی او خلقتا دجنتون خوشخبری والے گلی او خلق د دوزخ نه یروت یې لیږلې چې ښه د دوزخ نه ویروه. درې خبرې نبی علیه السلام ته چې دا مسلمانانو ته ورسوه او درې خبرې مسلمان ته حکم خدای کړی دی. څه مطلب؟ لتؤمنو بالله، ای مؤمنانو چې تاسو په الله په رسول ایمان راوړئ، وتعزروه وتوقروه او چې تاسو د محمد علیه السلام تعظیم او عدم احترام وکئ، وتسبحوه بكرة وعسيلا او چې تاسو سحر ماخام د ماشو کمې زما ذکر وکئ، تاسو سحر ماخام زما بندگی وکئ. دې ترتیب ته تاسو وګورئ لږ غوندې ښه بس دا مسله کوم بیا دعا کوم ان شاء الله. الله فرمای لتؤمنوا بالله، اے مؤمنانو چې تاسو په الله او په رسول ایمان راوړئ. ایمان زکا مخی مقدم شو که دا ایمان بغیر سوکی گینا با ایمان پسی دین نمبر دا نبی علیہ السلام شان خدای بیان کو و تو عزیروهو و تو وقیروهو که تاسو دا محمد علیہ السلام تعظیم او ادب احترامو کئے و تو درین نمبر دا خدای بندگی ذکر شولا و تو سبیهوهو بکرتن و اسویلا او چې دا سحر مقام ته خدای بندگی وکړي. سبحان الله. یا لره خدای پاک د خپل بندګۍ نه د محمد علی السلام ادب مخکې استباق کې حکم ذکر کوي. بس پدې کې اخوان خدای د خپل بندګۍ نه د خپل بندګۍ نه زمون د محمد علی السلام هغه تعظیم مخکې استباق کې کوم دی بیان کو. یو خبره یا ایها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تهبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اي مؤمنانو زما د پیغمبر په خواجه په زور زور خبر نه کوي،
لکه سن که تاسی هم تو آواز کوئی ای پلانیا ای پلانیا ای پلانیا در چانشتا و زمان محبت با آواز نکوئی کچه رکم و خلق دا خویو کو دو خدای فرمایی که دا خوی چاو کو دا غمونزونا روجه حجونا زکاتونا دا بحرسو ختم شی او دو دا با ایس قسم پتن نلگی روال قرآن پاک شبگیش شبگیشتم سپای روال قرآن پاک سوره حجرات کیو گو رای تریزو بیتا ہو دیم فدق اکتفاکم اللہ فرمائی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے پیغمبر علیہ السلام ما پر طول عالمین دا پار رحمت لے گلے خدای زمون دا پار ام رحمت کی یو خبرت ورد نور کم زمون پا دے میفل کی با دا ہر فرقی خلق را غلی دا ہر فرقی آگا طول مسلمانان دی خوچی کم خلق پا فرقی کی ندے او در فرقون بحر دے نو اغیط زما خواست دے چه دا محمد علیہ السلام پتا لگتا تو دن نشای دا محمد علیہ السلام دل راتنگ کئی تاسو لبدا غکار در کئی او کم خلق چه پا نور پخبر و فرقو کدے اگر دا محمد علیہ السلام در دلی چرتا ہوں مخالفت مکوئے مپس خبری کوئے کن نقصان دے گورے دیر تبایی دا کم خلق چه دا دلو لبحر دے محمد علیہ السلام راتین کہے دا محمد علیہ السلام چکم خلق شان بیانی حاغ راتین کہے دا محمد علیہ السلام پڑھ لکے چکم خلق دی حاغ راتین کہے ستاسو دا دعا و جان کم دے دا پر خبر پورا دا گوئی اللہ تکبیر اللہ اکبر رسالہ یا رسول اللہ خلال بلا زندہ بار نام محمد عبیر جا زندہ بار ماشاءاللہ ماشاءاللہ رونو تاسو می دا خبره عرض کولا چې د نبی له سمډله براتینګ وای او ضرورت دا یو سمانه تر کومه چې د نبی له سلام سره چا مينو کدا هغه د خدای سره مينو ده او د خدای سره چا مينو کدا صادق مؤمن دی خدای مون ته په عمل توفیق راکې او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین درود شریف وای چی پیدا پا دنیا سب شرشو نبی چی پیدا پا جہان سب شرشو نبی منور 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 شو نبی منور ابلیس و عویدان
که خبر دارد دوست شیطان واردو که خبر دارد دوست شیطان واردو خاک بسر شوندی چه پیدا پا جهان ستا بشر شوندی منور شوندی چه پیدا پا گندم شوی حریو پت پرسا چه پیدا پا گندم شوی حریو پت پرسا در بدر شوندی چه پیدا پا جهان ستا بشر شوندی منور شوندی پا خوشبو دا زلفا نستا کونو مکان پا خوشبو دا زلفا نستا کونو مکان موعد ور شنبی چی پیدا پا جهان ستا بشر شنبی منور دا کم گاڑی چی ولاړه انتظار کوی دا یو خوش خبری واوره ان شاء الله دا خدای نه دا یقین دی چې د دې میفر په خاطر به تاسو ته ټول او ځکه کم چې سیاسي جلسه کیږي هغه کې څومره گاډی ولاړي څومره د غټ کولی شي دا زمونږ استاد په شریکه پیغمبر دی دا غو محفل دی دا غو د پاتاس انتظار کوی تاسو له خدای په جنتور درکې ان شاء الله واړه تور تیارا دا هجران ستا په مخا واړه تور تیارا دا هجران ستا په مخا مثل نور مثل نور شو نبی چې پیدا په جهان ستا بشر شو نبی منور شو نبی ستا له هجران کم دل حد نا پما ستا له هجران کم دل حد نا پما پیخاور یواز ستاسو نا ستاسو او زمون بچو نسل دا نسل دا قیامت پور دا نصیب ہوگا آمین کہ سمر کسانو مونتر دیمی فل اگا انتظارو کو دا گاڑو والا مسافران پا تیری مولی کریم دیول عجر دا دی پا دوان جہان ورکی آمین دعاو کئی الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مولاي كريم چې دا څومره کسان راغلي دي زمونږ د دې ټول حال مراد دین د پاره سر ته ورسول کې مولا چې دا څومره کسان راغلي زمونږ د دې ټول حال د دین د پاره قبول منظور کړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم دګاو د په طریقه باندې لار کولاو کړو خدای خوشاله کړي چې په قدار باندې دی واوي او دغه د خدای پاک اجر وکړي لار کولاو کړي دګاو ته خدای مو خوشاله کړي